السلام علیکم منوالو زمران غزل دا عوامي نیوز دا سر خار په خبر کې حاضر شوی ما د دنیا یو نه هم عجبه تاسو ته خایم هم سره یو رور ولار دی ډیرو ډیر زبردست کمال کړی دی د ذهن استعمال یې کړی ډیر زیات خوشحال شوم د دې نه زه یو کارټن کینډي هم اخلم دا کارټن کینډي دا مالو چې موږ ستو یو خود چې کم شي کړی دی دا تاسو ته خایم پریکټیکلی کله ما کیمرامن سوشل اکټیویست میا رضا سیم تاسو ته تاسو چې راشه چې دا وګورئ د چې کم دی نو خپل سایکل کې داسې سیستم کړی دی چې هغه تاسو وګورئ نو تاسو موږ خوشحال چې کیمرا دې خوا راوړی دا کیمرا دې خوا ته راوړی صرف تاسو ته دا ویل غواړم چې ده ذهن استعمال کړی دی نو چېرته هم چې چا ذهن استعمال کړی هغه قومونو پرمخ تګ کړی دی د سایکل پیډل کې چې کم دی نو ده د کاټن کینډي مشین انسټال کړی دی د کاټن کینډي مشین دا یې خپل دغه سره کنیکټ کړی دی نو دې سره امید دی چې دی خپل وخت هم بچت کوي اسې یو خوشی دی چې دا موږ اپریشیټ کو او دا زه تاسو ته غونته پریکټیکلی هم خایم دا زه په خپل تاسو دا وګورم ورور مې زه د دینه یو څه ته پوښتنه کوم ورور وګ پوښتنه ها جی ورور مې نوم دې سدي مې زرین نومند د کوم ځای دی بخشپول بخشپولې ها دا دې په خپل کړه دې ذهن دې په خپل استعمال کړه دې ها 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 او د روزي سونه پیسې پدې کې پیدا کی ماشا الله دا هوتا لکه بیا ډېر پیسې ګټي پتا ټیکس لگاول غواړي ټیکس پر باندې لوستو لګو ما اول بزې اپریسیشن د پاکستان کاټن کینډي واخلم ته دا شی لګو پر وتا ور اتا وې کا دا د دې سره کنیکټ کړي دي چې یو پولې لګولې دا خپل دې سیستم کړي دي لګتاو کتو ښه غزه کې دا بلک او سلندر یې وتا کنیکټ کو دا دې په پای دغه باندې تاوي چې دا دې تاو کی نو دا پولې تاویږي دا پولې بیا د لاندې هغې دغه سره کنیکټ کړی دا سیستم سره تاسو کتی شي هغه دې سیس تاویږي موټر نو هغې نه پاس چې کم دی دې چینی واچي او چې چینی واچي نو دا کاټن کینډي چې کم دی جوړ شي چې کاټن کینډي جوړ شي نو دا به بیا موږ له راکوي خواږه مالو چې نو دا به چې موږ واړو نو دې له به ډېر خوشحالو رنګ په رنګ مالو چې نه دي کړي او دا چې کم دی نو دي او دا چې کم دی نو چاچا مالی چکی مالی چنجائے کئی ماتا زما محق جوڑی کی چی چیزم دغا کما دا مالی تیرا مہربان